د پاک فوج له اړخه د خیبر پختونخوا بالخصوص نوې زمشوي اضلاع کې د پولیس استعداد کار زیاتولو دپاره 15 مختلف مراحل کې تر اوسه پورې 3,292 پولیس اهلکارانو ته تربیت ورکړې شوې ده. دوه ورځنۍ شمسی توانایي نمایش انټرنیشنل سولر انرژي میټ پېښور آغاز کړی شوی دی. سیکرټری توانایي و برکیا د سولر نمایش جایزه اخیستلو سره مختلف سټالز دوره کړی ده. د ریسکیو 1122 دیر لویر ٹریننگ ونگ ٹیم شاہی کے دادیر سکاؤٹ دپارا یو ورزنے تربیتی سیشن انعقاد کرے دے. ٹریننگ کے شرکاتا فرسٹ ایڈ، فائر سیفٹی او دا ہنگامی صورتحال سرا مخامخ کیدل و متعلق عملی تربیت ورکڑے شوے دے. دا جدید پولیسنگ او ڈیجیٹلائزیشن پلور قدم خوارول سرا شمالی وزیرستان کے پولیس سیشن ریکارڈ مینجمنٹ سسٹم PSRMS باقاعدہ آغاز کرے دے.